هغه میرمن چې له 2000 څخه ډیر عملیاتونه کړی دي، ډګر جنرال پوهان ډاکټر زهیلا صدیق، د افغانستان لومړنی نه هیریدونکی پیاوړی جنرال، خو اوس په خپلو پښو ګرځېدلی نه شي. میرمن صدیق په 1928 لمریز کال په کابل کې زیږېدلې ده. دا د سیمې په کچه یوه له هغو پیاوړو او خدمتګارو میرمنو څخه شمیرل کیږي چې د ډګر جنرالۍ تر رتبې رسېدلې ده. خو 15 کاله کیږي چې د سردار محمد داود خان په روغتون کې د ژوند ترخې شپې سبا کوي. د میرمن صدیق معالجه ډاکټر وایي هغه د الزایمر په ناروغۍ اخته شوی او اوس څوک نه پیژني. در شکل پری کلینیکال ما میگیم، یعنی پیش از اینکه مرض تحسس کنه تشوش حافظه، در او حالت تشخیص از اینا بسیار مشکل است، ولی تشوش حافظه کوتاه مدت با تشوش هوش و سلوکش در ابتدا شروع میشه این مرض و به تدریج به مراحل پیشرفته خود میره که مرحله خفیفش از متوسط و شدید. فعلا استاد در مرحله شدید خود قرار داره. کجا میرین؟ در بسرت میری؟ طلبیبی او ماری د میرمن صدیق د ناروغۍ له لومړۍ ورځې ملګری دي او ورڅخه پالنه کوي. دوی وایي د جنرال سهیلا څخه خوږې او ترخې خاطرې لري. خوشحاله چې خو خبرې موږ سره کوي، قصې کوي، وایي زه ډاکټر او مدرسې مې کول، عملیاتونه مې کول، زه چې به سبای چې به ودرېدلم د بل سبای پورې به عملیات خانه کې وم، قصې کولې موږ سره، قصې کوي اوس هم کوم وخت چې فکر برابرې کومه ورځ چې هغه جګرخونې بیا نو مریضه ای کمزای درد کهی بینه کهی قصی بخور گال جنگ ها میکنه، غال مقال ها میکنه، از پالو خدا میخیزانه ما میگه بخیزی مشتانبار میکنه سر ما، دکه اون مریض است، ما قطعی از کدام چه نداری. محمد اسماعیل منصورزاده د میرمن سهیلا شاگرد او همکار دی. دی وایی میرمن سهیلا ویشت کاله کیگی چی پیژنی. خاغلی منصور زیاتوی میرمن صدیق په یوه شپه کې لس عملیاتونه هم کړي دي. در عملیات هایی که مثلا موفق می شدیم یا خودش استاد می شد که ما عملیات می کردیم، دوران های آموزش ما بسیار تشویق ها می کرد، می گفت که مثلا تو یک جراح خوب می شی، این برای یک کسی که می خواهی جراحی کار کنه کلان جمله است، بسیار تشویق کننده است. سهیلا صدیق د طالبانو د واکمنۍ پر مهال لومړنی ډاکټر وه چې په پوځي روغتون کې یې ګډ کار کاوه. دا د سردار محمد داود خان له کورنۍ څخه ده چې پرته له یوې خور بل څوک نه لري. د سردار محمد داود خان روغتون د ډاکټرانو په وینا میرمن صدیق په دغه روغتون کې 40 کاله کار کړی او اوس 80 کاله نه ده. د میرمن صدیق یوه ځانګړنه دا ده چې تل د نارینه وو کالي اغوندي.